چې د مور ازار والی وي کنه اولیاء الله زبرګان سګه چې پیغمبر راشم دغه سن شګول یو سړی زنګدان دی اخیری حالت دی خلق ورته کلمه وای لیکن په جبه کلمه ناراضی ډیر د پریشانې ټول خلق پریشان دي کلمه نشي ویل خلق پیغمبر را وغوښتو پیغمبرم ټرای وکړه کلمه ناراضی په جبه مات پیغمبر وی د مور را وغواړی چې مور یې ولا را وغوښته وی دا معاف کړه وی ولې معاف کړم د خو زه ستړی کړی یم د خو زه پریشانه کړی یم د خو ما ته تکلیفونه را کړي دي دا خو زما نافرمانه دی پیغمبر ورته وفرمایل ستا د وجې نه ستا زوی جهنم ته ځي که ته معاف نه کړې نو یې ځي جهنم ته ځي وی لاړ ډي شه زه نه معاف کړم پیغمبر صاحب ورته وی لرګي راجمه کړې وی ولې راجمه کړې